په ار کې د لوړپوړي پلاوي یا سام غونډې ته ولسمشر محمد اشرف غني وویل چې طالبانو له امریکا سره د سورې د تړون له لاسلیک کولو وروسته د جولای تر 28مې نیټې پورې 1,008 افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته مرګ ژوبلاړه ولې ده، چې تر 3,500 زیاتې امنیتي ځواکونه وژلي او له 6,500 زیاتې ټپیان کړي دي. ولسمشر غني نړیوالې ټولنې ته وویل چې دا څه ډول امتیاز اخیستل دي. ولسمشر غني دا هم وویل چې د طالبانو 5,000 زندانیان خوشي کوي او دا ډله دې په یوه اونۍ کې بین الافغاني مذاکراتو ته تیار شي. ولسمشر غني طالبان مذاکرې ته وبلل او د اختر رخصتۍ د جګړې د شدت کمولو لپاره ښه فرصت وباله. د سام دې ناستې ته ولسمشر غني دا هم وویل چې طالبانو له القاعدې سره اړیکې نه دي شکولي. ولسمشر غني دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې په افغانستان کې د ناټو په مشرۍ د نړیوالو ځواکونو عمومي قمندان جنرال سکاټ میلر وایي چې په افغانستان کې تاوتریخوالی لوړ دی او باید دا لوړ تاوتریخوالی راکم شي. جنرال سکاټ میلر د افغان کمانډو له قلي اردو د لیدنې په مهال دا هم ویلي چې له افغان ځواکونو ملاتړ ته په دې خاصو شرایطو کې دوام ورکوي. The violence is too high. تا تاوتریخوالی ډېر لوړ دی. د یوناما راپور د ملکي تلفاتو په اړه خبرې کوي. موږ ټول پوهیږو تر هغې چې د تاوتریخوالي کچه لوړه وي نو خلک به ملکي وګړي له لاسه ورکوي. تاوتریخوالی باید راکم شي تر څو د دایمي سولې لورې خوا ته لاړ شو. د سامناسي ته د یوناما مشر ډیبورا لاینز هم د ژر مذاکراتو غوښتنه وکړه او د اختر په ورځو کې د تاوتریخوالي د کمښت په همدې حال کې په ناروې کې د امریکا سفارت ویلي چې د افغانستان د پخلاین لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د جولای له 15مې تر 28مې په اوسلو کې و. زلمی خلیلزاد د ناروې د بهرنیو چارو له وزیر میری اریکسن سره لیدلي. په ناروې کې د امریکا د سفارت په اعلامیه کې راغلي چې زلمی خلیلزاد د افغان سولې د بهیر په چټکولو کې د ناروې له هڅو مننه کړې ده او دا یې هم ویلي چې بین الافغاني مذاکرات کې د ښځو پراخ ګډون ډیر زیات مهم دی. ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد به له ناروې وروسته څلورو نورو ملکونو افغانستان، پاکستان، قطر او بلغاریا ته هم سفرونه وکړي. کابل او دوحه کې به افغان حکومت او طالبان د جګړې کمولو او زندانیانو تبادلې ته وبولي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.